دا هند لومړی وزیر په بشکک کې له ولسمشر غني سره تر لیدنې وروسته په خپل ټویټر اکاونټ پښتو پوسټ کړی. ګران لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس محمد اشرف غني تیر ماسخوتن دا هند د لومړي وزیر نریندرا مودي سره په پلازمینه بشکک کې وکتل. په دې کتنه کې دواړو لیرو ترهګرۍ سره د مبارزې، سیمه ییز اتصال، د اقتصاد او ترانزیټي همکاریو د پراختیا او د افغان سولې لپاره د سیمه ییز اجماع په اړه مفصل بحث او خبرې وکړې. جمهور رئیس غني له افغانستان سره په بیلابیلو برخو کې د هند همکاریو قدردانی وکړه او ویې ویل با عزت او تلپاتې سوله د افغانانو اساسي غوښتنه او د حکومت مهم لومړیتوب او مسؤلیت دی او د سیمې هیوادونه دې د افغانستان د سولې پروسې په برخه کې خپلې همکاري همغږې او منظمې کړي. د هند لومړي وزیر له افغانستان سره په بیلابیلو برخو کې تیرو مرستو ته په اشاره یو ځل بیا د خپل هیواد په استازیتوب د همکاریو ډاډ ورکړ او ویې ویل هند به د افغانستان د دوست او ستراتیژیک ملګري په توګه د افغانستان تر څنګ وي. نوموړي زیاته کړه، هند د افغانانو په رهبرۍ او مالکیت د سولې د بین الافغاني مذاکراتو ملاتړ کوي. له غونډې وروسته نریندرا مودي داسې کار وکړ چې یو ځل بیا یې د افغانانو زړونه وګټل. هغه په خپله ټویټر پاڼه پښتو پوسټ کړی او پکې لیکلی دي، نن مې له ولسمشر اشرف غني سره په بشکک کې په زړه پورې لیدنه درلوده. د هند او افغانستان د اړیکو د لا پیاوړتیا په هکله مو بحث وکړ. هندوستان په بشپړه توګه د دې هیواد د وګړو لپاره د سولې په موخه د افغانستان د هڅو ملاتړ کوي. د مودي له دغه ټویټ وروسته ګڼ افغانان ډېر خوشحاله دي. دوی ځکه خوشحاله دي چې د دوی په ملي ژبه د یو لوی هیواد صدراعظم ټویټ کوي. د یادولو ده چې د هند او افغانستان اړیکې تر بل هر وخت پیاوړې شوې دي. د نریندرا مودي او اشرف غني په وخت کې دغه اړیکې له بل هر وخت پیاوړې ښکاري. د یادولو ده چې نریندرا مودي د یوې بلې دورې لپاره هم د هند د لومړي وزیر په توګه وټاکل شو. په دې هیله چې ولسمشر غني هم یوه بله دوره رئیس جمهور شي. هغه د کرکټ په اصطلاح چې په سټرایک باندې د غني او مودي لوی پارټنرشپ ته ضرورت ده. تاسو د مودي د دغه ټویټ په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظر م راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ دغه ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. دا نورې ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی بخون کې خدای سپارم. د الله په امان.